السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ګران لیدونکو په دې ویډیو کې درته یو څه ټولز باندې خبرې کوو چې موږ یې وایرلس سایټ کې کاروو او ام ټي سي ان اے هم وایي چې دوی یو څه وایرلس ځینې ټول سره تاسو بلد کړئ نو راځئ چې دلته یو څه وایرلس ټول تاسو ته زه ووایم نن سنوپر سنیفر همدارنګه یو څه نور ټولز به درته ووایم زه به راشم وایرلس ته هیپلایټ ډیوایس دی موږ سره دا به زه اکسس کوم وایرلس ته به راشم او دلته به راشم وایرلس ته ملګرو په دې کې لومړنی ټول چې تاسو د نمونې په ډول دا ډیوایس زه سټیشن موډ کې چلوم غواړم د مقابل طرف ډیوایس سره کنیکټ شم اس آی ډي ماته ننوالم د دې دپاره یو بهترین ټول چې کوم دی هغه سکینر دی نو راشئ سکینر وچلوئ کله مو چې سکینر باندې انتخاب وکړو دې ځای کې تاسو راشئ په سټارټ کلیک وکړئ چې کله مو په سټارټ کلیک وکړو دا به تاسو ته مقابل طرف ته چې کوم اے پي ډیوایس دی د هغې میک اډرس د هغې نوم چې په کوم چینل کار کوي هغه د تر څنګ چې سیګنل سټرینث یې څومره دی هغه نویز څومره دی هغه همدارنګه چې کوم سیګنل ټو نویز دی اس ان آر ریشیو دا هغه او داسې نور ډېر معلومات تاسو ته دلته ښایي نو تاسو کولی شئ سمپلي په دې کلیک وکړئ او ورسره په کنیکټ باندې کلیک وکړئ نو سکینر ټول دا دلته اوس موږ سره زموږ نږدې هم د اکبر مومن انسټیټیوټ تاسو ته به دغه ښکاري دا زموږ ټینډا ده ټینډا اف 6 دا هغه دلته رالي که تاسو سره نور ډیوایسونه هغه هم راخلي صحیح شوه دا یې لومړنی ټول شو بل ټول چې کوم دی ملګرو بل خوندور ټول چې دی هغه فریکوینسي یوسیج دی دا هم ښایسته ټول دی دا د څه لپاره دی ملګرو تاسو دې ځای کې کوم چینل انتخابوئ دې ځای کې تاسو ته ما ویل چې دا چینل 1 دی دا 2 دی دا 3 دی دا 4 دی موږ عموما وایو چینل 1 16 11 دا ښه چینل دي په یو ځای کې چې نن اورلیپینګ چینل راځي تاسو به کوشش کوئ داسې چینل انتخاب کړئ چې تاسو سره انټرفیرنس را نشي یعنې تداخل ونه شي د مختلفو چینلونو ترمنځ که هغه کو چینل انټرفیرنس وي او که هغه اجسنټ چینل انټرفیرنس وي د ښه چینل معلومولو دپاره بېلابېل سافټویر او ایپس شته په موبایل کې موږ به ویډیوګانې کړي په کمپیوټر کې هم خو دلته هم دا ټول شته د فریکوینسي یوسیج نه ته معلومیږي چې کم فریکوینسي باندې بیروبار ډېر دی او په کم کم دی اوس دا موږ سره چې کوم ټنډا اف 6 ده دې کې موږ چینل 1 کارو نو تاسو بل تاسو معلومات راشي فریکوینسي یوسیج به انتخاب کړئ او دې نه به راشي په سټارټ باندې به کلیک کړئ کله چې په سټارټ کلیک وکړو دې کې به تاسو ټول چینل راوالي ګوره فکر مو شته دې کې دا چینل 1 دی چینل 1 تاسو وګورئ چې یوسیج څومره دی یوسیج 2.7 دی دلته وګوره نو ایکسپلور دا نو ایکسپلور چې منفي 115 دا نو ایکسپلور دی ملګرو چې کوم دلته شور دی دا ویلیو چې څومره منفي نو څومره چې غټه یعنې 115 110 هغومره دا ښه چینل دی څومره چې دا منفي عدد کوچنی وي هغونه مشکلات جوړوي ځکه اس ان آر سیګنل ټو د نویز ریشیو کلکولیټ کول باندې هم تاسو ته ویزې ویډیو کوم صحیح ده دا اوس چې کوم دی چینل 1 دی دا 2 دی دا د یوسیج دومره دی چینل 3 دا دی چینل 4 دا دی چینل 5 دا دی تاسو پوهیږئ چینل 1 نه تر چینل 5 په خپل منځو کې 15 میګا هرتز باندې اپارټ دی او بل نه نو څه نه څه انټرفیر شته اوس چینل 1 او چینل 6 هیڅ انټرفیر نه لري ګوره تاسو چینل 6 په اسانۍ کارولی شئ دا وجه دا ده چې دلته موږ سره چې کوم ټنډا ده دلته ما چینل 1 کارولی دی نو وجه هم دا ده چې دا ور چینل 1 نه تر چینل 5 پورې دا خو خپل منځو کې انټرفیر کوي ځکه 5 میګا هرتز اپارټ دی چینل 6 سره بیا کوم مشکل نشته نو چینل 1 2 3 4 5 6 دلته ګوره بیخي کلیر دی او یا چینل 7 دا اوس ګوره تاسو دې نه معلومیږي چې کوم چینل یوسیج ډېر دی یعنې ډېر زیات کارول کیږي او کوم چینل چې دی هغه ښه چینل دی دې نه تاسو کولی شئ خو دلته ډېر زیات معلومات نه درکوي ملګرو ښه سمپلي فریکوینسي یوسیج باندې کلیک کوئ معلومات پکې ډېر نشته ډېر معلومات کو غواړئ هغه به سنوپر دی یاد وساتئ ملګرو کله تاسو سنوپر چلوئ دا ډېر زیات معلومات درکوي خو یوه خبره ته مو پام وي چې په دې وخت کې تاسو سره څومره ډیوایسونه تاسو لکه ډیوایس په اے پي حالت کې رن دی دې سره څومره کسان کنیکټ دي دا به ډسکنیکټ کېږي او دې وخت کې به هغې ته به خدمات نه ورکوي سنوپر به انتخاب کوئ او را به شي سمپلي دا به دې نه سټارټ کړي دلته اوس تاسو ته بیخي ډېر زیات معلومات درکوي ګوره چینل 1 دلته ډېر خوندور معلومات دا دي چې د هغې اډرسونه درته ښایي خو دا معلومات بعضې وخت به رالي بعضې وخت به نه رالي SSID درته ښایي سیګنل یې درته ښایي دلته درته ښایي چې اپ فریکوینسي صحیح ده اپ فریکوینسي معنا ده ملګرو اپریټینګ فریکوینسي یوسیج دلته درته ښایي چې د دې آیر ټایم هغه څومره دی
صحیح ده. دا ترڅنګ چې کوم اوپ فریکونسي ده په بخښنې سره اوپ ټراپک دی دا اپریشنل ټراپک دی چې څومره اکچوال ټراپک ځي راځي او بینډویث داسې دی چې دلته هغه بینډویث تاسو ته ښایي چې په دې کې هر څه شامل دي. په دې کې تاسو پوهیږئ موږ سره په وایرلیس کې کنټرول پریمز دي یا میسیجز دي، همدارنګه منیجمنټ پریمز دي، دا ټول په دې کې هر څه به شامل وي. دا ډېر خوندور اپشن دا دی چې تاسو سره په دې دغه کې څو نیټورک دي. اوس موږ سره یو نیټورک دی همدا ټینډا او دې سره موږ 15 کسان کنیکټ وي. د دې کې تاسو راشئ نو دا ډېر خوندور درته ښایي چې دلته څو نیټورک دي، څو کسان کنیکټ دي. آی تھنک ګوره موږ سره 3 ډیوایسز دي، دلته ماته 15 ښایي. نو دا چې لږ ریفریش شي شاید دلته هم 3 وښایي. دا ګوره سټیشن څو دي؟ 15 سټیشنه په همدې یو نیټورک کې کنیکټ دي په چینل 1 باندې. تاسو دلته راتلی شئ مختلف چینلونه کتلی شئ، فکر مو شته. نو دلته ډېر خوندور معلومات دي دې نه په یاد وساتئ. آی تھنک دا چې کله تاسو رن کوئ دې کې دې سیټینګ آپشن دی، دلته راشئ او ملټیپل چینل به انتخاب کړئ. که چېرته ملټیپل چینل انتخاب نه کوئ نو بیا دا ډیوایس چې په کوم چینل کې رن دی لکه دا ډیوایس چې کوم دی دا بیا به یوازې هماغه چینل موږ ته ښایي. صحیح ده. نو دا بل خوندور ټولز تاسو چلوی شئ. یو بل ډېر خوندور ټول چې کوم دی ملګرو هغه سنیپر ټول دی. سنیپر ټول ملګرو چې کوم دی دا بهترین ټول دی. تاسو وایر شارک کارولی هماغسې پیکټ کیپچرینګ کوي د وایرلس اړوند. دلته چې کوم سنیپر دی بهترین فیچرز لري. خو یوه خبره دلته ما سرچ وکړو، ما خو دا پوره ټول هر څه ولوستل او بیا له ده وروسته تاسو ته زه دا هر څه لولم بیا تاسو ته په اسانۍ معلومات درکوم. یاد ساتئ دا سنیپر په زیاتره ډیوایسونو کې به کار نه کوي. اوس موږ سره په هیپلایټ کې کار نه کوي. دا ځکه دا یو ځانګړی بیل موډ دی چې هغه باید دا ډیوایس سپورټ ولري چې هغې ته منیټر موډ وایي. اوس دلته زه راشم په دې موډ کې ما سره منیټر موډ نشته. نو که چېرته دې ډیوایس کې منیټر موډ وي ته به دا ډیوایس دې کې منیټر موډ ته واړئ. دا بیا ډېر جالب کار کوي. دا کوم کنټرول پریم چې دي که نه لکه CTS RTS اکنالج، همدارنګه منیجمنټ پریم چې مختلف دي، بیکن، پروب ریکویسټ، پروب ریپلای، اتنټیکیشن اسوسییشن، دا ټول میسیجونه ته کتلی شي. خو یاد ساتئ چې پیکټ کیپچرینګ به دلته کوئ او بیا به یې د کتلو دپاره وایر شارک یا بل سافټویر کاروئ. لوکلي هم ثبت کولی شئ ځان سره اخلئ قلارې پی کې اپ شکل کې. دلته راځئ تاسو ورته خپل انټرفیس کوئ، نور سیټینګ کوئ، هغه هم دیز نه کوی شئ. یعنې سمپل دا انټرفیس ورته ښایي او دیز نه تاسو سټارټ کوئ. اوس ماته وایي چې ناټ الاؤډ بائی د ډیوایس موډ، ځکه دا موډ دلته سپورټ نشته. ښه خوندور ټول دی. خو بیا که دا موډ دلته باید منیټر موډ وي که نه دلته په ټولز کې شته. دا ټولز ته چې راشئ آی تھنک دې ځای کې به وي چېرته دی پیکټ سنیپر، دې ځای کې هم شته. دې هم تاسو چلوی شئ. سمپلی تاسو د هغه فایل سټریمینګ کولی شئ. دلته فلټر لګولی شئ چې کم پروټوکول تاسو کولی شئ. تاسو ورته پروټوکول هم ښودلی شئ چې کوم پروټوکول دا واخلي او ویلیږي. صحیح ده. نو دې ځای تاسو دا ډېر خوندور فایل ته نوم ورکوی شئ، ثبتوی شئ او چاته چې لیږئ دا ستاسو لکه د کمپیوټر دې کې وایر شارک د هغې آی پي اډرس ورکوي مستقیما دا ستاسو پیکټ وایر شارک ته تاسو لیږئ او وایر شارک به کیپچر کړي. دا ډېر خوندور ټولز دي. صحیح ده. نو دا خلاص مې درته د دغه لیکچر دلته کور کړو. که زه راشم MTCNA کې ګوره زه لږ MTCNA یو قدم مخته ځم. زمونږ MTCNA کوم ځای ته ورسېده اول تاسو دا وګورئ. ښه موږ تقریبا 15 یا نه زیات فیصده MTCNA کور کړې ده. ماډیول 1 کور شوی که یوه نقطه هم تاسو داسې پیدا کړه چې ما نه ویلي کمنټ کې راته ووایئ چې کور یې کړمه. زه غواړم MTCNA بیخي په جدا لیول تدریس کړم ځکه ډېرو ملګرو غوښتنه کړې ده. دا به حتما کمپلیټ کوم او زه له رب هم تمه لرم چې ما ته توفیق راکړي چې دا زه کمپلیټ کړم. دا هر څه مې کړي، ماډیول 2 مې کړی، 3 مې کړی، 4 مې کړی، 5 دا اوس کمپلیټ شو. ګوره په دې مې پوه کړئ فریکونسیانو باندې، همدارنګه چین باندې مې پوه کړي، TX پاور باندې، اکسس سټیشن، اکسس لیست، کنیکټ لیست، ډیفالت اتنټیکیټ، ډیفالت فارورډ، همدارنګه مختلف پروټوکول، WPS، سنوپر باندې مې پوه کړئ، رجسټریشن ټیبل کې مې دې نه مخکې ویډیو باندې پوه کړي وي. اوس صرف او دا اخر کې چې کوم بل دغه پاتې ده دا مې درته مخکې کړی دی مسلینیس والا ایمیل نیټ واچ پینګ دا هم شوی دی. پاتې شو صرف 3 ماډیوله. یو د فایروال دی چې ټول 3-4 ویډیوګانو کې کور کېږي، دې پسې انشاءالله فایروال کوم. بیا کوالټي اف سروس دی چې کیوینګ دی سمپل او بیا ټنل دی. 3 دغه پاتې دي. نو تقریبا 15% زموږ MTCNA کور شوې ده او 25% یا 30% پاتې ده. نو ملګرو ستاسو سپورټ ډېر زیاته هم دی. زموږ ماشاءالله دې وروستیو کې یوټیوب چینل ډېر ښه روان دی. تقریبا ما انالیټکس وکتل تیرو 3 میاشتو کې 1000 ساعته واچ ټایم موږ پوره کړی. صرف راتلونکي 9 میاشتو کې باید موږ 3000 واچ ټایم نور هم پوره کړو. نو دا ستاسو په ملتیا کېږي. خپل ملګرو ته زموږ یوټیوب چینل ریکمنډ کوئ، ویډیوګانې کوشش وکړئ چې انلاین وګورئ تر څو موږ تاسو داسې خوندور لیکچر راوړو. ځکه دا لیکچر راوړل دا انرژي غواړي. له اوږدې کاري ورځې نن ما اوږده کاري ورځ تېره کړې ده او نن هغه دی
اوس ماښام 8 بجې دي، نو له اوږدې کاري ورځې وروسته زه بیا ریسرچ کوم. زه خو داسې سرسري ویډیو نه جوړوم، کوشش کوم چې د خپله د مایکروټیک ډاکومنټیشن پسې وګورم او نور کتابونه پسې وګورم تاسو ته خوندور معلومات. نو باید تاسو موږ یو څه سپورټ کوئ، ځکه ستاسو ډاټ او تشویق ته موږ اړتیا لرو تر څو دا کورسونه ته تکمیل کوو، دې پسې راتلونکي کې نور کورسونه هم تکمیل